بسم الله الرحمن الرحیم. د ایڈوانس ایکسل کورس سره زم یاسر علي او نن به وایو لیکچر نمبر 6. تیر شوی کلاس کې مونږه اپسټ فارمولا ویلی و، هغه سره مونږ میچ فارمولا ویلی و. نن ډیره انټرست فارمولا او د کمپنۍ لپاره یوزفل فارمولا نن به وایو. انتهایی اهم فارمولا چې مونږ هر ټایم یوز کوو. زه به جوړه کما په یو طریقې سره، په یو میتھډ سره، او تاسو یوز کوئ په بل میتھډ سره. نننۍ چې کومه فارموله ده هغې له به زه نیم ورکم، زه به دا سیلز مرج اینډ سینټر کم. نیم به زه ورکم هغې ته ټایم ټیبل. ټایم ټیبل فار ټیچرز، فار امپلایز. تاسو چې څه نوم ورکوئ د هغې لپاره ټایم ټیبل لیکه. په کمپنۍ کې نو امپلایز شو. امپلایز مطلب دا چې کوم امپلای راځي، کوم څوک راځي نو هغه معلومات کوي چې زما ټایم، زما ډیوټي چیک کړه چې په څه ټایم ده، په کم ځای کې ده. داسې تاسو ډایرکټ هغه کولی شئ. زه کوم چونکې د هغې نومونه ماړه نه راځي چې پلانکی کار به ته کوې، نو زه به ولیکم دا په ټیچرز باندې. نو زه به هلته کې یو سیل جوړ کړم، نیم به ورله ورکړم دلته کې چې یا به ورکړم ډیټ یا به ټایم ورکړم دی له ټایم، هملته به څه ولیکم نور ټیچر. دا مې واغوستو. ټیک شو. په دې سیکنډ کې به زه ولیکم ټایم. نو فار ایگزامپل موږ سټارټ اخلو د 07 AM نه او دا به داسې ډریګ کو کته د 07 نه واخله تر د دې 1 بجې پر زموږ سره دا ټایم راغی. ټیک شو. ډیوټی ټایم دی یا د سکول ټایم دی، کالج ټایم دی، بس یو ټایم دی. دلته کې دلته سره ټیچرز نیم لیکم. تاسو بلته کې لیکئ امپلایز، هلته به د امپلایز نیم لیکئ. لکه امپلای نیم فار ایگزامپل ما سره شو ټولو نه اولنی انس، بیا علي، بیا خان، بیا ورپسې جان. دومره به زه پوروي. دا کسان دي ما سره په کمپنۍ کې، یاره کسان دي ما سره په یو انسټیټیوټ کې. اوس د دې کسانو ټایم ټیبل زه جوړوم. نو ما په ټیچر باندې روان کړلی، تاسو خپله خوښه ده پسې تاسو روانوئ. د ټولو نه اولنی کار به زه دا وکړم چې دا به زه سینټر ته کم، دې ځای نه دا به هم سینټر ته کم، او آل بارډر زه به دې اپلای کم چې لږ تاسو ته ښه ښکاري داسې. ټیک شو. داسې به راشي. اوس دې ځای کې انس دی او په 7 AM باندې د دې څه کلاس دی، مطلب د دې څه ډیوټي دی په دې 7 بجې باندې. د سهار نه په 7 بجې باندې د انس ډیوټي سره، د علي ډیوټي سره، د خان ډیوټي سره، د جان ډیوټي سره په کمپنۍ کې فرض کړه شنو د هغې ډیوټي به داسې وي. یا به په انس چې کوم دی د ډیوټي په 8 بجې باندې څه وي، په 9 بجې به صحیح، په 10 بجې به صحیح، په 11 بجې به صحیح، په 12 بجې به صحیح، په 1 بجې به صحیح. داسې موږ دا لیکلی شو. خو چونکې ما سکول ټایم ټیبل روان کړلی، نو تاسو به خامخا کنورټ کوئ کمپنۍ امپلایز ټایم ټیبل ته. دې ځای کې زه لیکم فار ایگزامپل زموږ سره یو کورس دی چې MS ورلډ د انس کلاس په 7 AM باندې د ورلډ دی. بیا د علي کلاس په دغه ټایم باندې د ایکسل دی، او داسې بسې مخکې روان یو. د خان هم په دغه ټایم باندې د ورلډ کلاس دی. ټیک شو. دې ځای کې د خان هم د ورلډ کلاس دی. اوس چې دا لیکل زه کوم ټایم ضایع کېږي، زه به لیکل وکړم لږ. فار ایگزامپل ما آلریډي لیکل کړلی، زه به دلته کې کنټرول پلس وي کم سمپل دا لیکل رال تاسو ته به ښکاري. ټیک شو. بلکې دا به ډیلیټ کو، یا هلته کې نور تاسو څه لیکئ هغه ولیکئ. زه به دا ډریګ کم ښکته به دې پورې دا ټیک شو، یا کنټرول سی کنټرول پلس وي. اسه رینډم ځان شیزونه ورکوم. ټیک ده. فار ایگزامپل کنټرول سی، دلته به دا کنټرول پلس وي شي. لږ لږه چینج کوم. کنټرول سی کنټرول پلس وي. ټیک شو. داسې څه لیکل مې دې کې وکړو. ښه. اوس زما چې څه کار دی زه هغه کول غواړم. دا ټول به رشته زه داسې سلیکټ کړم. ټیک شو. په دې سیکنډ کې موږ یو څو فارمولې استعمالوو. بس د فارمولو نومونه دلته کې زه لیکم. نمبر فاست چې کوم فارموله ده موږ استعمالوو انډیکس، دویم نمبر به استعمالوو میچ. دا میچ تاسو آلریډي ویلی، خو انډیکس هم نه دی ویلی.
دا به ان شاء الله نن وایو چې انډیکس کار څنګه دی او دا به څنګه یوز کوو. دله به زه داسې کلر ورکما فار ایگزامپل دا دته به هم ځه کلر ورکما فار ایگزامپل دله ما کلر ورکو دا یو دته به هم ځه کلر ورکما فار ایگزامپل دله هم دا کلر ورکو دا یو ټیبل مې جوړ کړ. ٹھیک شو. په دې ځای کې انډیکس میچ راغی دلته کې ځلې کم دې ځای کې چې سلیکټ دا فارمولې دی ښه انډیکس او میچ دلته کې ځلې کما چې فار ایگزامپل سلیکټ دلته به زه سلیکټ کوم څه شي نو تاسو پوهه کوم او په دې ځای کې به دلته کې زه ولې کما دلته زه سلیکټ کوم نو په کار ده چې هغه ماته سرچ کوي سرچ مین چې هغه راخلي ماته یعنی دلته به زه خپل فارمولا هغه سٹارټ کوم یا فارمولا به لاندې سٹارټ کوم دلته به راشم زه به دې ځای کې ولې کما دې ځای کې زه یو لیست جوړوم ښه لیست څه لیست جوړوم د ټیچرز لیست جوړوم ټیچر لیست چې زه جوړوم دلته کې نو زه بلته کې راشم چرته کې ډیټا تا په ډیټا کې به راشم ډیټا ویلیډیشن تا ډیټا ویلیډیشن کې به اني ویلیو دا به لیست کو اپ لیست په سورس کې به سلیکټ کو دوی ته څه شي دا نمونه دا ټیچرز چې کوم نیم دی دا ما سلیکټ کو تاسو به سلیکټ کړئ امپلایز نیم هر څه تاسو به هغه سلیکټ کړئ دلته کې دا نمونه د سره دی تاسو به ښکاري دا نمونه راځي په دې ځای کې سلیکټ دلته کې سلیکټ کوم دې ځای کې زه لیست جوړوم د ډیټ لیست په څنګه جوړ کو سوري د ټایم نو ټایم لیست په دلته کې راشو ډیټا ویلیډیشن ته دلته به راشو لیست ته او دا ټایم به تاسو کو دې ځای کې په سورس کې به دا ټایم سلیکټ کو ٹھیک شو دا ټایم زموږ سره راغی مختلف اوس دا دوانه سلیکټ کوي دلته کې راشه دا هم سنټر ته کوي دا سي برابر کوي دا شکل ته کې بورډ کوي او د لهم د خپل مرزه یا د خپل طبيعت کلر ورته دې ځای کې بتاو ښکاري دا 0.416 دا بخکاری دا چونکه زموږ څه شي دی ټایم دی نو ټایم د څه ښکاري دا جنرال دی دا جنرال موږ څه کوو په ټایم ته کنورټ کوو یا ټایم نو سټک شو کنه 10 am دلته کې سلیکټ کوم پرس کلته کې 12 نه 12 شو سلیکټ کوم 1 نو 1 شو دا سیمون مختلف ډیټ هغه ټایم هغه سلیکټ کول شو دې ځکه کې سرچ کوم کم نیم سرچ کوم څه سرچ کوم په کار چې دې ځکه متر هغه کلاس راخلی ستا پلان کې کلاس دی ستا پلان کې ډیوټي ده د هغه لپاره به فارمولا انټر کوم انډیکس فارمولا دا چې ایکوال ټو انډیکس بریکټ به سٹارټ کوم دې ځکه کې زمونږ څه غواړي ارے تاسو د ساينټکس ته وګورئ ارے را نه غواړي ارے مین ټول ټیبل به سلیکټ کما نو سمې ولیکو سلیکټ آل ټیبل بیا کما اوس زمونږ د رو نمبر غواړي رو نمبر یو رو وی یو کالم دا خبر ز بار کوم رو داسې وي یې لکه 8 am شو C++ ورلد جاوا ایکسل دا یو رو دا نمبرز کوم دی 1 2 3 4 5 دا دا A B C D دا زموږ کالمونه دي خلک دا خان جان پایور ایکسل سی ټی دا زموږ څه دي دا کالم دي په لحاظ زموږ د څه غواړي رو غواړي نو پر رو کې فار ایگزامپل ما لیکل دی په دې ځای کې ما سلیکټ کړل دې ځای کې یو بجا ٹھیک شو یا زه دې ځای کې ور کوم 2 څه مطلب 2 مین دا چې زموږ سره کوم 7 am دی په ټایم کې دا زموږ په 1 نمبر راغی دا په 2 نمبر دا 3 4 5 6 7 د روش ولا کنه یورو 2 3 4 5 دا زموږ سره روغان شوي نو ما رو نمبر 2 سلیکټ یعنی 8 بجې ما سلیکټ کړې بیا به زه ولګوم کاما د کامې نه پاس زمانه غواړي کالم نمبر نو کالم نمبر مطلب دلته کې چې دې په دې 2 نمبر یعنی په 8 بجې باندې د جان دا د دې ځګن کې دی س کلاس ته نو جان دې ځګن کې دی 8 am دا شو نو کم زی راځي دا راځي کنه و دویم نمبر کالم ٹھیک شو دلته کې به دې ځګن کې هم زوار کما فار ایگزامپل 2 ब्रैकेट में क्लोज को चिकला में एंटर को ये दा वर्ड क्लास थे सॉरी 2 नंबर कॉलम जमो से 10 राजी खान जब सेलेक्ट कमा दा 1 नंबर कॉलम शो दा 2 नंबर शो दा 3 नंबर शो दा 4 नंबर शो पर कार्ड इज 4 सेलेक्ट कर देते की 4 नंबर एंटर में को न वजी दा कोरल ड्रा क्लास थे और कोरल ड्रा क्लास दे कम से के कोरल ड्रा 1 2 3 सिंपल دا چې په دې کې ایرر دی فارمولا کې دا ایرر باسو مونږه په طریقه باندې خو بیا مونږ د ډایرکټ هم کولای شو په دې کې مونږه فارمولا کې به چینجز کوو بیا کولای شو لکه فارمولا کې به چینجز کوو نو مونږه داسې کولای شو
اصل کې زما مین چې کوم مطلب د زین چې په دې ځای کې زلته کې سرچ کوم د هغه کس نیم زه سرچ کوم علي دې ځای کې سلیکټ کوم زه ټایم 8 باندې په 8 am باندې د علي څه کلاس دی په کار چې ماته هغه کلاس راشي دلته کې مونږ ته ډایرکټ داسې نه راځي فارمولا کې به چینجز کوو دې لپاره مونږ استعمالو میچ فارمولا میچ د میچ فارمولې کار تاسو آلریډي لیدلی وو د میچ فارمولې کار د سیریز به ولیکم چې ایکوال ټو میچ ब्रैकेट स्टार्ट से सेलेक्ट कोम दे जगन के होता दा यो टाइम सेलेक्ट टाइम कम टाइम दा यो چې کوم هغه صدا ټیمو بیا کاما सेलेक्ट پکم مته دا ټول ټیمونه چې کوم هغه ست آل ټایم सेलेक्ट آل ټایم بیا کاما د ایگزیکټ میچ د پاره ول دا ورکم 0 بریکټ په کلوز کم دا ځکه انټر کم نو دا وای په 2 نمبر کا رو کې دا 2 نمبر دا 8 په 2 نمبر رو کې 8 بجې نو 1 7 نمبر په 1 کې شو 8 نمبر په 2 کې شو کنه دا چینج کوم دا ویلیو به سم چینج کی ګورې ښا 11 نو 11 بجې زمون صاحب په رو نمبر 5 کې دی 1 2 3 4 and 5 ټیک شو کنه دسه موږ دا چینج کولای شو هم د قشانت زرا سټیشن په دې ځکه کې څه شیزه دا نمونه هم زبا ولیکم چې ایکوال ټو میچ بریکټ به سٹارټ کما سلیکټ سشیزا دا علی دا نیم میں سلیکٹ کو کوما سلیکٹ آل نمونہ دا ټول نمونہ میں سک ڈالتا کی سلیکٹ لو کاما 0 بریکٹ پر کلوز کم انٹر بکم سوری بریکٹ ڈبل کلوز شو بخولا ٹک شو نو پرابلم علی وی پر سیکنڈ نمبر دے کالم دے کنا نو کالم 1 کالم 2 سیکنڈ نمبر دے کنا کالم 3 خان پر سیم نمبر دے پر کالم 3 گورے کالم 3 اوس په دې ځګن کې ز فارمولا کې سوالي کما په دې ځګن کې ز سلیکټ کما دا 5 او دلته سلیکټ کم دې ځګن کې 3 نو اوس په دا ټیک شي خان په 11 بجې باندې د ویب کلاس دی ګورو خان په 11 بجې باندې د ویب کلاس دی بیا هم دې ځګن کې موږ ته د علي ویلیو راکړې شو مطلب لګ لګ چینجز بیا هم راکړي نو دې لپاره دلته کې بل فارمولا استعمالوم میچ فارمولا ګورئ پر انډیکس فارمولا مکمل ځان پوهه کوي اصل کې دا اوس پورې چې ما کوم کار وکړو نو دا هم مونږ کو خو چې غلطيږي رزلټ بالکل صحیح نه راکړي صحیح رزلټ لپاره به زه کوم دلته بر اعظم انډیکس فارمولا مې ولیکلا انډیکس کې به زمونه اره غواړي نو په اره کې به ټول ټیبل دې ته سلیکټ کم داسي بیا بلته کې ورکم مزه کاما د کامینه بعد اوس د زمانه غواړي رو نمبر نو رو نمبر کې بلته کې سلیکټ کوم کله رو سلیکټ کوم خو بیا هغه انټرنل چینجز غواړي فارمولا کې نو زه هغه نه کوم زه ډایرکټ استعمالو میچ فارمولا دلته کې بدی کې دنه استعمالو میچ فارمولا کې بس سلیکټ کم دیتا اول دا ټایم بیا به کاما ولګوم بیا به سلیکټ کم دا ټول ټایم خو یو خیال وکاو د دې ټایم سره دا ټایم دا چې کوم ټایم لیکل ټي آی ام دا بس خامہ سلیکټ کو دا غون کالم به سلیکټ کو بیا کاما د ایگزیکټ میچ لپاره بل سلیکټ کم 0 بیا بریکټ کلوز بیا کاما اوس رو ختم شو زمونږ کالم نمبر غواړي نو کالم نمبر به څور کوم بیا به میچ فارمولا استعمال کوم چې میچ بریکټ سٹارټ سلیکټ وکم ورته دا چې کوم نیم دی او نه یو دایو بیا به سلیکټ کم دا ټول نمونه خو ټول نمونه کې به خیال کو سلیکټ آل نیمز خو دا ټیچر چې کوم موږ لیکل را په سم سلیکټ کو دلته به بیا ورکما کاما د ایگزیکټ میچ لپاره 0 بریکټ ډبل کلوز انټر کو دا به اوس ټکی دا چرته هم نشي غلطه دی اوس چرته هم څنګه به ټکی وس ګورئ په 11 بجې باندې د خان د جاوا کلاس ته تاسو وګورئ 11 بجې باندې د خان د جاوا کلاس ته نو ټیک دی کنه بیا بل یو کس راغی ډیوټای راځي و چې انس نوم مې او ته چیک کا چې زما په 9 بجې باندې د څه کلاس ته نو انس ته وایي چې په 9 بجې سره آی سی ټی کلاس ته ګورځ دا خبره ټیک ته کنه دا 9 بجې شوي او انس دا د آی سی ټی کلاس شو ټیک ده بیا دا شانت کې زما په 11 بجې د څه کلاس ته کنهشته د انس وای نو دی ورته وایي چې د ورلد کلاس تشتا ورلد کلاس شته د انس په 11 بجې د ورلد کلاس انس دا د ورلد کلاس ته ټیک شو دا شانت بل یو کس راشي او ته وایي چې په 7 بجې زما څه کلاس ته ورته وایي په 7 بجې دوم د ورلد کلاس ته دا یاد کنه څه ته وګورئ بیا بل یو کس ته یا کپنۍ دراشي وایي چې یاره د سکار اوکې چې زما جان نوم دی په 7 بجې زما د څه ډیوټي ده دلته ما پایور لیکل کنه خو تاسو بلته کې ډیوټي هغه دغه لیکل چې کوم ډیوټي وی هغه لیکل مثال
ستا کار چې کوم دی تاسو به سویپران یې مثال ټیک شو تاسو دلته به څه لیکلی سویپر ته سویپر یې یا مثال ته به چای تیارې په دې ټایم باندې مثال په دې ټایم باندې به جان څه تیارې چای تیارې روټۍ به تیارې سبا کوي تاسو به هغه لیکئ ټیک شو فلحال د تاسو د پوهې دپاره ما داسې ولیکل ما په ټایم ټیبل باندې جوړ کړو خو تاسو به خامخا په څه شي باندې جوړ کړئ په کپنۍ باندې نو انتهایی سمپل او اسانه فارموله ده او ډیره زیات یوز هم ده په کار چې موږ دا زده کړو اسانه ده په کپنیانو کې پکارېږي نو که څوک هم تاسو نه پوهې نو بالکل اوپنلی تاسو موږ ته میسج کولی شئ تاسو ته موږ انشاءالله 24/7 اویلیبل یو نن پورې همدومره کافي ده د الله په امان